أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پختانو غوږ شئ ځان خبر کئ چې نن د ډاکټر خان تحریک یعنی د خپلواک پښتونستان غورځنګ غړو ته د امنیت تر عباسي نه په پښتنه خاوره قابض اغیار ولې شرپسند او غرار وئ پښتنو غوږ شئ ځان خبر کئ موږ وایو چې د امنیت تر عباسي نه پښتنه خاوره د پښتون قوم برخه ده متاسف بعد پختانو په برخه قابض منتشر پسند او غدار وي موږ وایو چې د نړیوال دستور په مطابق د پختنې خاورې په ټولو وسایلو سرکاري چوکو نوکرو او ننې حق د پښتو پښتون دی دا متاسف بعد پښتو پښتون په حالې حق قابض اخیار منتشر پسند او غدار وي موږ وایو چې په پختنه خاوره پښتون ماشوم ته په پردۍ ژبه جامع او په پردي فکر کې دنیا ته زده کړه ورکول دا نړیوال ظلم او جرم دی دا متاسف دا ظالمان راته شرپسند او غدار وایي موږ وایو چې د طالبانو یونیفورم کړو په پښتنه خاوره پښتون ماشوم ته د هغه قوم ژبه جامع تاریخ اتلان سپکول پرېږدئ دا نړیوال ظلم او جرم دی دا متاسف دا ظالمان راته شرپسند او غدار وایي موږ وایو چې د نړیوال دستور په مطابق د پښتنې خاورې په ټولو سرکاري چوکو نوکرو او لنې حق د پښتو پښتنو جوګي ځوانانو دی دا متاسف دا د پښتنو ځوانانو په لنې حق قابض اغیار راته شرپسند او غدار وایي موږ وایو چې د نړیوال دستور په مطابق د امنیت تر عباسي نه په پښتنه خاوره د پښتو پښتون او لنې حق غواړو متاسف تاسو په پښتو پښتون ته ولې حق قابض راته شرپسند او غدار وایي موږ وایو چې پښتنو غوږ شئ پښتنو مشرانو کشرانو خویندو ورونو خبر اوسئ چې د امنیت تر عباسي نه په پښتنه خاوره قابض موږ د ډاکټر خان تحریک یعنی د خپلواک پښتونستان غورځنګ غړو ته ولې شرپسند ولې شرپسند او غدار وایي انصاف پتا شو چې موږ څو پسند او غدار یو کله پښتنو په خاوره قابض دا پنجابیان دا تاجکان دا ازبکان چې موږ ظالمان او مجرمان دي والسلام ژوندی دې پښتون کو ژوندی دې ډاکټر خان تحریک دې خپلواک پښتونستان غورځنګ